الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله كافة للناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم درود شریف من اثر صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد زما محترم مسلمانان ورونو تیر دریو هفتو کې په خاون چې د خپلې بیبي کم حقوق دي داغه تذکره وا دا دنیا د دوو رشتو نه آباد ده د خزي او د خاون رشتہ او دا دوان رشتی چې درست او ټیکی نو خاندان قبیلی قومونه نسل اولاد دا بطول درست او ٹکی او کل چی پا دی دوانو رشتو کی نقصان پیدا شی یا پا دی کی ضرورن پیدا شی نو دا دی اثرات دا معاشری ار فرط و دا معاشری ار حصے ترا منتقل کی دا دنیا پا انسانانو ماندی عباد دا او دا انسانانو دو حصی دی نارینا او زنانا که نارینو او زنانو خپل زمداری پورا کړلې نو ټول انسانیت خپل زمداری پورا کړې ده دا ټول کائنات به د امن او د سکون والی او که زنانو نارینو دواړو خپل زمداری پورا نه کړې دا کائنات به ټول د فساد نه ډکې او که یو پکې زمداری پورا کړل او یو زمداری پورا نه کړل نو د دې کائنات امن او سکون به نیمګړې د ترقی د اولاد د کامیابیدو او د خوشحالۍ کمګاړی چې دی د هغې دقه دوه ټیرونه دي ښځه او خاوند چې دا دواړه ټیرونه درست او ټیکو نو د اولاد به د ترقی سفر کوي دا خاندان به د ترقی په لار روانی وي ته به خوشحالي وي اطمینان میلاویږي او که دا دواړه ټیک نه یا په دې دواړو کې یو ټیک نه نو پدی صورت کی بیا نہ خاندان مخ کتلی شی نہ اولاد کامی بی دی شی او نہ خوشحالی او ترقی دی خاندان تا ملاوی دی شی او سن چی دا مونگ مانی منزون پرز دی روجی پا مونگ مانی پرز دی او دا منز دا روجو دا حج او دا زکاة احکامات یادول او پاغی پوی که دل دا پا مونگ لازم او ضروری دی نو به حیثیت دا خاون پا خاون مانی ضروری دی چی دا خزی حقوق پی جنی او په خزه باندې لازم دي چې د خاون حقوق وپیژني که چېرته دی نه پیژندلی نو دوی فرض کار پریښی دی په دې باندې دواړه ګناهګار دي اسلام دین او عقیده صرف د عباداتو نوم نه دی د اسلام مستقل حصه معاشرت دی خپل منځ کې چې انسانان خپل ژوند تیروي دې ته معاشرتي زندگی ویلی کی په معاشرتي زندگی کې یو حصه د ښځو د خاون زندگی م ده که خزی و خاون د شریعت د حقوق و خیال ساتو نو په دې صورت کې دوی دغه فرایز ادا کړی دي او که د شریعت د حقوق و خیال نه ساتو دغه فرایز نه دي ادا کړی من خلق خپلو بچو د پاره هر قسم راحت غواړو خپلو بچو د پاره هر قسم سکون غواړو خپلو بچو د پاره هر قسم خوشحالی غواړو د خپلو بچو د رشتو د پاره ډیر زیات معیارونه جوړو خو د خپل اولاد تربیت او اصلاح نه کوو که موږ د خپل اولاد اصلاح او تربیت کولې نو زموږ په خاندانونو کې به جګړې او فسادات نه پیدا کېدل که یو پلار یا یو مور خپل لور ته دا ښودل
چې ته به د خاون حقوق په څه طریقې سره ادا کړې، د سخر خوا کې به څنګه خیال ساتې، د هغوی به د کور څنګه خیال ساتې، د بچو به څنګه خیال ساتې، په تا به سخت راځي، په تا به مشکلات راځي، ستا د طبیعت او د مزاج خلاف خبرې به تا ته کیږي، تا سره به جنگ او جګړه کیږي، خو صبر به ته په خپلې زندګۍ کې راولې، ته به د الله نه د اجر او د ثواب امید ساتې، نو خاندانونه او کورنۍ به ټولې درست او ټیک وي. خو موږ خو ورته صرف د نیازبینتوب خبرې وخایو، او چې هلته د خاوند په کور کې ورته هغسې حالات مخې ته رانه شي، نو بس بیا یا طلاق غواړي، یا خودکشي کوي، یا د کوره تختي، او یا شپه ورځ د هغوی په منځ کې جنګ جګړې. دا تربیت لازم او ضروري دی، د ساز و سامان د جهیز نه او د سامانونو د اخیستو نه ډیر لازم او ډیر ضروري دی چې خپل بچي په دې خبره مانې پویا کې دا ورته وښیې چې ستا مستقبل څه دی، ستا ذمه داری څه دی، او ته به په خپل ژوند کې حکمت او ته به په خپل ژوند کې د پوهې خبرې څنګه راولې. او حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا خبرې موږ ته بالکل واضح ښودلې، خو موږ خپلو زنانو ته دا خبرې نه دي ښودلې. په دې باندې موږ ګناهګار یو، د خاوند د رور د پلار یو ذمه داری دام ده چې په کور کې کومه دننه زنانه ناست دي، دوی ته به د شریعت او د دین تعلیم ورکړي، په مناسب شرعي ماحول کې به ورته هغه ورکوي، کنی نو د هغې انتظام به ورله کوي. او اوس خدا انتظام آسان دی، د علماو بیانونه په موبایل کې اچولی شي، د کتاب نه په پښتو اردو کې کتابونه میلاویږي، د مستند علماو د هغې نه په کور کې تعلیم کولی شي. نو دا هم زموږ ذمه داري ده چې موږ ورته د شریعت احکامات وخایو. زموږ په کورنو کې چې څومره فسادات دي او څومره اختلافات دي، بنیادی سبب او بنیادی وجه دا ده چې جاهلیت دی زموږ په کورونو کې. د دین رڼا نشته دی، د دین احکامات نشته دی، د شریعت قوانین نشته دی. جاهلیت صرف دې ته نه ویلې کیږي چې انسان د الف باتا نه ناخبر دی، جاهلیت دې ته ویلې کیږي چې د 14 ډیګري دی اغیستی یا د 14 ډیګري دی اغیستی، خو دې نه خبر نه چې زما ذمه داري څه ده، زما حق څه دی، او زه به په څه سری سره خپل ذمه داري پوره کوم، او زما دپاره شریعت کم احکامات مقرر کړي. تر څو پورې چې دا احساس په زندګۍ کې نه راغلی، تر هغه وخته پورې دا ټوله زندگی دا د جاهلیت نه ډکه زندگی ده. نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم د زنانو دپاره تفصیلی احکامات بیان کړي دي چې د خاوند سس حقوق دي او په سس طریقو سره به ادا کوي. د حضور پاک صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړی شو چې د نیکی بیبی څه علامات، نیک بیبی چاته ویلې کیږي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم سلور علامات وښودل. ان امرها اطاعته، که خاوند ورته حکم وکړي د خاوند خبره مني. څه حکم ورته وکړی شو؟ د شریعت خلاف نو، د ګناه کار نو، نو د خاوند هر یو جایز حکم به دا مني. و ان نظر الیها سرته، او که چېرته خاوند ورته وکتل نو چې دا خاوند خوشاله کی، خپل ژوند سے جوړ کی، خپل لباس سے جوړ کی، خپل نقل و حرکت سے جوړ کی، د خندا طرز و انداز سے جوړ کی، چې خاوند ورته ګوري نو چې زړه ته خوشحالي ملاوي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم په دور کې حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د عثمان ابن مزعون رضی الله تعالی عنه د بیبی نه تپوس وکړو چې ته پاکې کپڑې نه چې ولې څه مسله شوي، خاوند دې په سفر دی سو. نو صحابیاتو با د خپلو ماتحتو زنانو نه د دې تپوس کو چې خاوند دې په کور کې دی نو پاک صاف اوسېږه، نو ار هغه طرز او ار هغه ادا چې د هغې په ذریعې سره خاوند خوشحالیږي، او دا هغه اختیار کې دا د پاکې او د نیکې ښځې علامت او نښه ده. بیا حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي و ان اقسم علیها ابرأته، که چېرته دا خاوند قسم وخوري د دې متعلق نو چې دا ولله دا قسم پوره کړي. یو قسم وخوړو چې دا کار به نه کړې، نو دا نه چې بیا زه چورو کې ټیک د بستا قسم وخوړو ستا دا خبره منم. نو د خاوندانو قسمونه پوره کړي او د خاوندانو قسمونه مات نه کړي. سلورم نمبر حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي و ان غاب عنها نصحته فی نفسها و مالی، که چیرته دا خاوند دینه غایب شو نو د خپل ذات او د مال په اعتبار سره خیر خوایي وکړي، ځانم امن کې اوساتی، امانتداری کې اوساتی، د خاوند لپاره خیر خوایي وکړي، خپل جسم موجود، خپل حیا، خپل پرده، خپل پاګرامانی دا محفوظ اوساتی، او د خاوند د مالم خیال وساتي، د یو یو سیز خیال وساتي چې دا غ مال ته نقصان او ضرر ونه رسي.
بل حدیث مبارک کے راغلی ده حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ نہ پنسائی شریف کی حدیث نقل شوی دے قیل یا رسول اللہ ای النساء خیر اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پخذو کی کم خذ بہتری د بہترین خذ علامات او د بہترین خذ نخرات او خای حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم د دیڑنبی حدیث سا ملتا جلتا مضمون بیان کو التي تسره اذا نظر اليها چ خاون ورته ګوري دی خوشاله کوي وتطيعه اذا امرها خاون ورته حکم کوي دی خبره مانی ولا تخالفه في نفسها ولا في ماله بما يكره او کچرتا دا خاون د طرف نه مال ورته ورکړی شوی یا د دې خپل ذات ته نو ار اغه کار اون کی د دې په مال کې او د دې فزان کې چې خاوند پاغي باندې ناخوشاله کیږي او خپه کیږي د جسم وجود او د مال په باب کې دا د خاوند د ناخوخي معاملهونه کې ایس قسمه د سکارونه کې چې خاوند پاغي باندې ناخوخي او پاغي باندې ناراضي حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا د بهترین زنانه علامت او نخو خودله بل حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم د زنانو د پاره د جنت نصاب جی جنت تب زنانا پا کم شرائط سرا او پا کم خبر سرا داخلی گی سلور سیزون حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خودلی دی چی دا سلور کارون دا چاپ زندگی کرالا نو دا زنانا جنت تا داخلی گی و دا جنت پا کمی درواز چی غواری دا داخلی دی چی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا سلت المرأت خمسها چی کل خزا خپل پینزم انزول ادا کی دا مز خیال سات پا اس حالت کی مز نپری دی د موز د شرایط او خیال مو ساتي په کپلو باندې بچو میتیاج کړي جسم سره لګیدلی پاک او صاف کی اغا نو د موز د شرایط او خیال ساتي امدارانګي د ستر حکم دی نو سر اختپړ ساتي بدن جسم موجود غاړه پړ ساتي زکه چې دا حصے کله ښکارې شي نو موز ماتيږي د دې سره نو پینځه واړه موزونه خپل ادا کی او بیا حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل وصامت شهرها او در رمضان المبارک د میاشتې روجی اونیسی روجی فرض دی چې روجی پیرالی نو روجی خپل مکمل پورا کړی و حفظت فرجها او د خپل ستر حیا او د شرمگاه حفاظت یو کو نو ناجایز مقامات نه او ساتو په دې عمل کې ځان اس قسم د بی حیائی کار اونکو کو و اطاعت زوجها او د خاون حکم اومنو دا سلور خبرې وکړي منزونه پینزوانه ادا کړه د رمضان روجی اونیولې د خپل حیا او د پاک دامنۍ حفاظت وکړه او د خاون خبره اومنله قیل لها ادخل الجنه من اي ابواب الجنه شئت نو دې ته وویل شي چې د جنت کوم دروازه دی خوخي پاغه دروازه داخل څومره اسانه خبره ده منزونه ژوند کې راوله روجی ژوند کې راوله د حیا حفاظت وکړه د خاون خبره اومنه دا سلور شرطونه دي دا په خپل ژوند کې راوله د جنت په کومه دروازه چې داخلیږي په هغې داخلی دی شي دا باقاعده د زنانو دپاره د جنت نصاب دی چې دا څلور واړه څیزونه دوی وګوري چې د دې په اعتبار سره موږ جنتي زندگی تیرو او که جنتي زندگی نه تیرو بل حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمای ایما امراه باتت و زوج عنها راض دخلت الجنه چې ار اخذ چې شپه په دې حالت کې تیر کی چې خاوند ته خوشاله دا به جنت ته داخلي چشپ پدی حالت کے تیر اکلا چھ خاون تی خوشحال ہو خاون تی راضی ہو نو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا با جنت تا داخلی بے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ایما امرأت خرجت من بیتها بغیر اذن زوجها کانت فی سخط اللہ حتی ترجع الی بیتها او یرضی عنها زوجها چھ کم خزر دا خپل کور نا دا خاون دا اجازت نا بغیر اوتلا دا دا اللہ پا ناراضگی کی دا ترسو پوری چی دارا واپس شوین دا خاون دا اجازت نه بغیر دا زنانو دا پارا دا کور نه یو قدم بار کے خودل نشته دے که دا خاون دا اجازت نه بغیر یو قدم بار کے خودو نو دا اللہ ناراضگی بس پدی معنی واقع شو اللہ تی خفشو اللہ ناراض کو او چی اللہ تی خفشو اللہ تی ناراض شی خورز بکم زیکی بیامو نو ترسو پوری چی دارا واپس شوینی دا دا اللہ پا ناراضگی کرن ظلم او انتہائی ظلم بے وفائی او انتہائی بے وفائی گناہ او انتہائی گناہ دادا چھ خاون کار لال شی او خذ بی اجازت او بی تپوس د کور نوزی او کلا یو خوازی او کلا بل خوازی او کلا بازارونو کی گرزی او کلا رشتہ دارانو کی گرزی او کلا خپل خپلوانو کی گرزی تر دې پوری چې بی اجازت د پلار کور تم نشیتلې
چې بی اجازه ته د کور نو وته د الله ناراضگی په دې باندې واقع شول تر څو چې دا دې کور ته را واپس شوی نه. بل حدیث مبارک راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمای انی لابعض المرأه تخرج من بیتها تجر ذیلها تشکو زوجها چې هغه خزم انتهایی بدیش دا څوک دا خبره کوي حضور پاک صلی الله علیه وسلم د چانه چې موږ د شفاعت امید لرو د چا متعلق چې زمن دا یقین او اعتماد دی چې په ورځ د قیامت به د هغوی د رحم په سبب باندې او د هغوی د دعاګانو په برکت باندې موږ جنتونو ته داخلیږو. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي زه د هغې ښځې نه انتهایی نفرت کو انتهایی بوز مې دی انتهایی مې ناخوښه ده چې دا د کور نه باروزي پینسې راکاږي په لارو کې او د خاوند شکایتونه خلکو ته کوي خاوند را صدا چلو کو خاوند را صدا چلو کو خاوند را صدا کوي خاوند را صدا کوي چې د کور نه باروزي یو خوا بل خوا تعویزګرو خلکو ته کوي که خپلو خپلوانو ته وایي که ګاونډیانو ته وایي که هر چا ته وایي خو چې د کور نه بار دا د خاوندانو شکایتونه خلکو ته کوي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل د داسې ښځې نه زما انتهایی نفرت دی او انتهایی مې ناخوښه ده دا زنان. نو اول حدیث مبارک کې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم نه نقل شو چې الله ناراضه کیږي چې د کور نه اجازت نه بغیر و او دې حدیث مبارک کې معلوم شو چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم هم د داسې ښځې نه نفرت کوي چې د کور نه بار ته وځي بیا بالخصوص د خپل خاوند شکوې شکایتونه او ګیلې خلکو ته کوي. نو په داسې انداز او په داسې عادت باندې زنانه الله هم ناراضه کی او حضور پاک صلی الله علیه وسلم هم ناراضه کی او چې الله هم ته ناراض شو حضور پاک صلی الله علیه وسلم هم ته ناراض شو نو بیا څه پاتې شولو هیڅ هم پاتې نه شو د مسلمان سره. نو مسلمان نه چې الله ناراض وي او پیغمبر ته ناراض وي خپه نو بیا د هغه په لمن کې هیڅ هم نشته دی. نو د دې وجې نه حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا لفظ انتهایی عجیبه استعمال کو انی لابعض انتهایی تاکید سره اوپر وایي چې زه ډېر سخت بوج ساتم ډېر سخت نفرت میرے د داسې زنانه نه چې دا د کور نه باروزي او د خپلې کپڑے راکاږي په لارو کې او خلکو ته خپل شکایتونه کوي د خاوند متعلق. بل حدیث مبارک راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا باتت المرأة هاجرت فراش زوجها لعنتها الملائكة حتى تزم چې کله یو زنانه د شپې د خپل خاوند نه خپه شي او د بسترې نه دا جدا شي نو ټوله شپه به فرشتې لعنت وایي تر څو چې سار شوې نه ټوله شپه به فرشتې لعنت وایي او د فرشتو د لعنت مطلب دا دی چې فرشتې ورته خیرې کوي نو چې فرشتې ورته خیرې وکړي د فرشتو دعا او خیرې خو قبلیږي نو بیا به څه پاتې شي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې په داسې حالت کې شپه نه دي تیرول پکار چې ښځه د خاوند نه خفه شوې ده او په جدا بستره باندې غم لاس دی ځکه که داسې وکړي نو ټوله شپه خیرې کوي دې زنانه ته. بل حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي ثلاثة لا يقبل الله لهم صلاة چې درې کسان داسې دي چې الله د دوی مونځ بالکل نه قبلوي مونځونه کوي مونځونه یې قبلیږي نه ولا ترفع لهم السماء حسنة او اسمان طرف ته د دوی یو نیکی هم نه خیږي د دوی نیکی بالکل ناقابل قبول نه نیکی نه قبلیږي مونځونه نه قبلیږي العبد العابق حتى يرجع الى مواليه فيضع يده في ايديهم یو هغه تښتېدلی غلام چې دا وتښتي د خپل آقا او مالک نه تر څو چې دا را واپس شوی نه او د خپل آقا په لاس کې لاس یې نه نو تښتېدلی غلام نه د ده مونځ قبلیږي او نه د ده یو نیکی اسمان ته خیږي. او بیا حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل والمرأة الساخط علیها زوجها حتى يرضي عنها یو هغه زنانه چې خاوند تی خفهی تر څو یې دا خاوند خوشاله کړی نه چې تر څو یې خاوند خوشاله کړی نه نی یو مونځ قبلیږي او نی یو نیکی قبلیږي د مونځونو د قبولیت او د نیکۍ د قبولیت دپاره شرط دا دی چې خاوند به راضي که خاوند تی ناراضه او دی په مونځونو په نیکو باندې ځان ستړی کو قابل قبول لري نو تر هغه وخته پورې اسمان ته د قبولیت دپاره یو نیکی هم نه خیږي تر څو پورې چې خپل خاوند راضي کړی نه او خپل خاوند دې خوشحاله کړی نه. او دریم حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل و سکران حتا یس هوا او نشې والا سړی تر څو چې تی نشه تلی نه چا نشه وکړه لکه د ارس نشې کړي او د نشې په حالت کې ونی مونځ قبلیږي ونی نیکی قبلیږي تر څو پورې چې د ده نشه زایله شوي نه. بل حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تؤذي المرأة زوجها حتى قالت زوجته من هور العين لا تؤذيه قاتلك الله فإنما هو عندك دخيل يوشك أن يفارقك
چې کله په دنیا کې یو ښځه خپل خاوند لسه تکلیف ورکی نو په جنتونو کې چې کومه حوره د دې خاوند دي نو هغه دې زنانه ته وایي وی دله تکلیفونه مه ورکوه الله دې تا تباه و برباد کی الله دې تا قتل کی دا خو تا سره میلمه دی یو څو ورځو کې تا نه راروان دی دا خو دلته جنت ته راځي دا خو زمونږ خاوند دی موږ سه به دلته میلاویږي او تا سره خو په دنیا کې به میلمستا یو څو ورځې تیروي نو د جنتونو هول هیرې کوي دغې ښځې ته چې قاتلک الله الله دې تا قتل کی الله دې تا تباه کی ته ولې دې سړي له تکلیف ورکې ولې د له ضرر ورکې دا خو د یو څو ورځو میلمه دی تا سره او بیا ستا نه راروان دی موږ له به راځي بل حدیث مبارک کے راغل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اول ما تسأل عنه المرأة یوم القیامة عن صلاتها وعن بالها چی پا ورز دا قیامت با دا خزن اول دو تپوسو نکی گی یو باتی دا موز تپوس کی گی او یو باتی دا خاون تپوس کی دا اولومبی دو تپوسو ندی دا اریوی خزن سر چی ساب و کتاب کی گی نلومبی خبر داری چی منزونو دی سحالتو او دا خاون سر دی تعلق سحالتو نو منزونه به هم درست کوي او د خاوند سره به تعلق هم درست کوي نو د هغې نه پس به بیا په ورځ د قیامت په حساب او په کتاب کې دا کامیابی ورنه چې په دې لومبي سوال کې ناکامه شولو د خاوند اطاعت یې نه دی کړی یا منزونه یې صحیح نه یې دا کړی نو بس دا ښځه بیا په ټول حساب کتاب کې ناکامه ده بل حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم لا د قبیلې خصم یو زنانه راله اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسو کو اخبرنی ما حق الزوج علی الزوجہ ما لددی خبر را کئی چی دا خاون پا خزی مانی سو حقوق دی زکا زو کونڈے ما او زو وعدہ کول غارم خو اول زان پوی کوم چی حقوق سری کددی حقوق و خیال میں ساتلے شو نو وعدہ با اکم او کددی حقوق و خیال میں نشو ساتلے نو وعدہ نکم تا سمر بنیادی تپوس دیو پختنا دا چې یو زنانه وایي د واده نه مخکې معلومات کوم چې د خاوند حقوق څه دي شریعت را باندې ذمهداري څه ایښي دي تورې که دا ذمهداري پوره کولی شم او که نه شم پوره کولی ځان پرې پوه کړم بیا به رشتې ته تیارېږم زو خلک په پټو سترګو رشتې کوي په پټو سترګو باندې ودونه کوي او د دې نه ناخبرې بالکل چې څه حقوق دي او څه پې شریعت احکامات ایښي دي او څه پې ذمهداري ایښي دي نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم د باقاعده د دې تپوس او پوښتنه کوي حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مرتو فرمائل ان حق الزوج علی زوجته ان سألها نفسها وهي علی زهر قطب الا تمنعه نفسها چلومبے حق خود خاوندار چې د خزینه د دې د ذات متعلق مطالبه وکړله د ملاوی دو مطالبه وکړله د جنسی خواهش د پوره کېدو مطالبه وکړله نو دا خزه به ځان نه منی کوي اگر چې دا پکی جاوه کې د سواری د پاسه ناست یعنی مراد دار چې په حالت د سفر کی په سواری کی په هغه صورت کې د خاوند مطالبه تیوشي نو په دغه صورت کې به هم د دې مطالبې نه انکار نه کوي بل حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم زنانو ته وفرمایل که خاوندان ستاسو نه مطالبه وکړي د ملاوېدو نو که تاسو د تنور په غاړه باندې ولاړې او روټۍ سوځي په هغه صورت کې به هم تاسو انکار نه کوي او د سوځي روټۍ د خاوند مال دی نقصان او ضرر دی ورسي په دې کې به تاسو اس قسمه د دینه انکار نه کوئ او حضور پاک صلی الله علیه وسلم بیا فضیلت زنانه ته بیان کو چې کله یو زنانه د خپل خاوند سره ملاوي شي او د هغې نه پس غسل کوي نو د اوبو د هرې قطرې په بدله کې د دې یو ګناه د دې د بدن نه رځي د قطرې د یو یو ساسکي په بدله کې یو یو ګناه رځي او حضور پاک صلی الله علیه وسلم په حدیث مبارک فرمایلی چې دا د قیامت نښه ده د قیامت نښه او علامت دا دی چې خزه به د صحت مند توب باوجود خاوند سره د ملاوېدو نه انکار کوي حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا د قیامت نخا او دا د قیامت علامت دی چې خزه به ښه صحت مند دی او د هغې باوجود به انکار کوي نو چې کله د حلال موقع نه انکار وکړی شي نو بیا خاوندان حرامو موقعو ته مایله کیږي د هغې په ذریعې سره معاشره هم تباه کیږي او خاندان هم تباه کیږي نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چړومبی حق دا دی چې خاوند مطالبه کوي نو حق به پوره کړي بے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ومن حقوق الزوج علی زوجتی اللہ تصوم تطوعا الا باذنہ چه دا خاون پا خزی مانی حق دا دے چه نفلی روجہ دا خاون دا اجازت نہ بغیر نشنی ولے نفلی روجہ کی سمر لوی اجر دے سمر لوی ثواب دے خود دا خاون دا تپوس نہ بغیر نفلی روجہ نشنی ول نو چه نفلی کارونا دا خاون دا تپوس نہ بغیر نشی کولے نو دا دنیا نور کارونا رسمونا رواجونا دا څنګه د خاوند اجازت نه بغیر کولی شي او بیا حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي فان فعلت جاعت واتشت ولا يقبل منها
که د خاوند اجازت نه بغیر دی چرته روژه ونیولا نو لوږه او تنده تیره کړله قبول نه ده د دې دا روژه. روژه هم الله د خاوند اجازت نه بغیر نه قبلی دی، اصل لوږه او تنده تیره کړې ده. دریم وضو پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل ولا تخرج من بیتها الا باذنه، چې د خاوند د کور نه به اجازه بالکل نه وځي. فإن فعلت لعنتها ملائكة السماء وملائكة الرحمة وملائكة العذاب حتى ترجع، کچرت د خاوند اجازت نه بغیر د کور نه وتل نو د اسمان ټولی برشته په لعنت وای، د رحمت ټولی برشته په لعنت وای، د عذاب ټولی برشته په لعنت. یعنی د فرشتو د درې قسمونه دي چې په اسمان کې څومره فرشتې دي عام په لعنت وای، چې د رحمتونو والا کوم فرشتې دي عام په لعنت وای، چې په عذابونو الله مقرر کړی عام په لعنت وای. دا دری حقوق حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے زنانت بیان کلو چہ دا غیبا نفسانی خواہش پورا کے، او دے امدا چہ دے اجازت نہ بغیر بے روجیم ننی سی، او دے امدا چہ دے اجازت نہ بغیر بے دکور نہ بار تنوزی. قالت لا جرم ولو اتدو ولا اتدوج ابدا، دے زنانو ویل چہ دا کار خو گران دے زب طول عمر وعدہ و نکم، دا حقوق نشم پورا کولے، دا خو گران او مشکل دی، نو وعدہ دے سرا کوم نو. نو چې وعده یو انسانو کی بیا به د حقوقو معلومات هم کوي او د هغې د ادا کولو فکر او سوچ به هم کوي. د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه روایت دی چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته یو زنانه راله وویل ای د الله رسول صلی الله علیه وسلم، زه د زنانو د یو جماعت د طرف نه بطور قاصد راغلی، ډېر لوی زنانه دي او هغوی یو خبره یو سوال ذهن کیښی دی او زه مشره کړی یم، زه تاسو ته رالیږلی نو زه تاسو نه د هغې متعلق تپوس کوم. تپوس دا دی چې په سړو باندې جهاد فرض دی، نو دوی چې د جنګ لاړ شي نو په قدم دوی ته نیکۍ ملاویږي، که څه تکلیف ورته ملاو شي اجر ثواب ورته ملاو شي، که شهادت ورته ملاو شي په دې هم ورته اجر ثواب ملا. او مونږ ښځو باندې جهاد نشته دی نو مونږ د دغې اجرونو او د دغې ثوابونو نه محروم یو. څومره عجیبه تپوس دی چې زنانه تپوس دا کوي چې سړی خو جهاد کوي نو د جهاد مشقتونو باندې ورته اجرونه او ثوابونه ملاویږي، او مونږ خو په جهاد کې شرکت نه کوو، او مقابله ده زمونږ او د دوی په نیکو کې، نو دا نیکۍ به مونږ څنګه حاصلو؟ حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل بلغی من لقیت من النساء، چې ته کومو زنانو سره ملاقات کې نو زما د جانب ورته دا خبرو که ان طاعت زوجی و اعترافم بحقی یعدو ذالک، چې د خاوند حق ادا کول، د خاوند اطاعت کول او د خاوند د حقوق و ادایگی د پاره کوشش او محنت کول دا د جهاد برابر دی. مجاهد چې د الله په لار کې جهاد کوي، مشقتونه برداشت کوي او یا خپل ځان د شهادت د پاره پیش کوي، نو د زنانو جهاد دا دی چې د خپل خاوند حق اومنی، داغه اعتراف کی او هغه ادا کی، دا د الله په لار کې د جهاد او د شهادت برابر اجر او ثواب دی. بیا حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل وقلیل من کن یفعلن، لیکن ډیر لګی خزی جدا کار کوي، ډیر لګی د سی جدا کار بادا کی چې د هاون حق اومنی داغه اعتراف کی او ادا کی، دا ادا کون کی خزی دا ډیر زیاتې کمی دی. بل حدیث مبارک راغلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل یا معشر النساء لو تعلمن بحق ازواجکن لجعلت المرأة منکن تمسح الغبار عن قدمی زوجها بحدودها، کہ چرتا دی خزو تا پتا ہو لگی چہ دا خاون سمر مرتبہ دا، دا خاون سمر درجہ دا او دا خاون سمر حق دے، نو دا پا دی پیزار مانی چہ دا کم خاور برتا دا دا بدا زنانا پخپل مخمانی سپاکی، د خاوند دومره لوی اجر دی او د خاوند دومره لوی حق دی او د خاوند دومره لوی درجه ده. کدی زنانو ته حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي د دې پته ولګیدله نو صرف دانه چې داغوی خدمت وکړي، داغوی د پیزار او د خپونه به خاورې په خپل مخ باندې لرکي، دا به هم د ځان لپاره اعزاز وګڼي او دا به هم د ځان لپاره عزت وګڼي. دا حضور پاک صلی الله علیه وسلم انتهایی په بلیغ انداز کې د هاون د حق تذکره کړي چې دومره لوی حق دی که ته دا مخ راوالی او دا چپړې ولله په دې مخ باندې صفا کې او دا خپونه ولله خاورې په دې مخ باندې لرېږي، بیا هم د هاون حق ته نشي ادا کولی. بل حدیث مبارک راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې الله پاک ما ته جهنمونه وښودل، نو په جهنمونو کې د زنانو تعداد ډېر زیات سی وو، نو صحابیاتو عرض وکړ ای د الله رسول صلی الله علیه وسلم په جهنمونو کې زمونږ تعداد ولې سی وو؟
نو زوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم داغی سو اسباب ذکر کرو پاغ سببونو کی یو سبب دا ذکر کو لئنہن ینکرن لاشیر دوی دا خاون شکر نہ ادا کئی دا خاون نا شکر دی پدی و جمانی دوی جہنم تزی بے فرمائل اذا اتاما حد دہرا و نسیہا یوم ذات ذکرت اليوم و انکرت الدہر کہ طول عمر والا خوراک راوڑے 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 او یو رز دن صرف یہ رشولا نو اگر طول عمر و تیری دا یو رز بڑتا یاد ہے کہ طول عمر ورطا خو اوکی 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 دا طول عمر خب تیری اگر یو رز خبگان بڑتا یاد ہے کہ طول عمر والا خواہشات او تمناگانی پورا کی او یو رز داغی چاہت پریدی و پورے لکی نو دا طول عمر اگر راوڑلی شوی سیزونا بتیری او دا یوی رز اگر مخالفت اب ورطا یاد ہے نو دی دینا شکری دا وجنا دا جہنم دیر لوی تعداد دا زنانا ود دا دی وجنا دا خاون اطاعت کی دا خاون شکر گزاریم داخل چھتا غی دا یو یو سس شکر گزاریو کی دا اعترافو کی او اغا دا زرن امنی او کچر تا یو ظلنیم دا غی خبر پورا نشی دا غی خواہش پورا نشی دا غی ارمان پورا نشی نو چھتا خبر ٹارگٹ نکی چھ ار وقت دا غی تذکرہ کئی چھ پپلان کے موقع کی دیگورا سزرانا اوڑو دادی او نکلا دادی او نکلا نو اطاعت او شکر گزارے کے با نعمتو نا یادائی او کم تکلیف چھ رسید لے دے آغا خبری با ٹولی یہ رہی بل حدیث مبارک کی راغلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خز چھ تخپل خاون کل اطاعت گزارے دا غوی خبری کلمانی نو پا ہوا کی والا مارغان پا سمندر کی والا میان پاسمان کی والا پرشتے او پا زلنگلون کی والا درندی استغفار کی سم راجبہ خبرہ یو عمل پا قبل زندگی کی راولا دا خاون اطاعت کا او دا خاون خبری مانا دا جو طول دنیا دعا گانی تاثرت اسمانون کی دا اللہ پرشتے دعا گانی کئی پا سمندرون کی دا اللہ میان دعا گانی کئی پا زنگلون کی دا اللہ درندی دعا گانی کئی پا ہوا کی دا اللہ مارغان دعا گانی یعنی کل ہم کائنات و کل ہم مخلوق ستا دا پارا لگیا دا دعا گانی کئی تو دے طول دنیا دا دعا گانی حاصل اول دے دا پارا یو وظیفہ دا صرف او اغا وظیفہ دا چی دا خاون اطاعتو کی او دا خاون خبر اومنی بل حدیث مبارک کی راغلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کچر تا دے خبری اجازت وے چی انسان تا سجدہ اکڑے شی نما با دی خضو تا حکم کرے وے چی خپلو خاوندانو تا سجدہ کر دا پا اغا وقتی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو چی کلتی بعضو خلقو دا مطالبہ کرے وے چی تاسو منگ لے اجازت راکے چی منگ تاوز تا سجدہ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو وے اجازت راکے چی تاوز تا منگ سجدہ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی نا سجدہ ایچ چاہتا جائز دنا وہ کچر تا جائز وے سجدہ چاہتا نبیا زما پزے خاوندانو تا سجدہ پکارو چی خضو خپلو خاوندانو تا سجدہ کرے لے نو معلوم ادا شولا چی دا اللہ نفس لوی حق دا دا خاوند دے دا سجدی اجازت نشتا دے کبی اجازت نو بیا با خضو خپلو خاوندانو تا سجدے کولے بل حدیث مبارک کی راغلی مسند احمد کی حدیث سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دا خاوند پا خضی معنی دوم رلوی حقوق دی کچر تا بالفرز دا دے خاوند دا طول جسم دا دانو نڈک شی او دا خزے والا پا جبا اسٹی والا سپا کی بیان دا خاون حق نشیدہ کول دم رنوی حقوق دی کچر تا دا طول جسم دا دانونا ڈکم شی بیل فراد او دا زنانے والا پا جبا مانی سپا کی وی سٹی دا غی باوجود دی خپل خاون حقوق نشیدہ کول دم را انتہائی انداز او دم را جامع انداز کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خبر رکھئی چھا دا کولی خوی نشی غو کوشش بخپل جاری ساتھی او دا دی با اعتراف کہ چی ما دا خاون حق ادا نکو کمی زمداری میں چی دی آمی پورا نکل دے نو دا خاون نبا پاقی ما نبا قیدہ دا ما پی غواری بل حدیث مبارک کی راغلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے پا زناناو کی دا طولی نبہترین زنانا دا دا قریش و زنانا دی دا قریش و زنانا دا دا طولی نبہترین او خیز زنانا دی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا خوالی او دا فضیلت دو صفتو نبیان کرو لنبے صفت دا بیان کو چی دا دخپل و بچو سر نرمی بچو تا ار وقت قاب نی غصہ نی وقل تکول نکی چگی سرے نوخی پا بچو دیر زیاد مہربان دی بچو سر دا نرمی مامی لکی او دین دا چی دا خاون دا کور حفاظت کی دا خاون دا کور دا یو یو سیز حفاظت کی او دا یو یو سیز خیال ساتی دا دو صفتو نا دا قریش و پزنانے کی دی نو دا کائنات دا طولو نا بہترین زنانے او دا دو صفتونه چې په کوم زنانو کې پیدا شو او د کائنات د ټولو نه بهترین یو خزنانه لومبه خبره دا چې بچو سره د نرمۍ معاملې کوي
بچو سو وخل ٹکول قہر و غصہ ار وقت نہ کئی مہربانی پا دے خپل بچو باندے او دویم دا چی دا خاون دا کور دا یو یو سیز خیال ساتی. بل حدیث مبارک راغلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خاون دا خزی دا پارا دا جنت دروازہ دا نو کہ اطاعتیو کو خبر او منالا نو پدی با داخل چی جنت تا بلانش او کدا دروازے بند نکر نو جنت تا نشی داخلی دے نو دا آری یوی خزی دا پارا خاون دا جنت دروازہ دا کدا دروازہ کلا اول غاری حقوق بے ادا کئی او کدا دروازہ بندول غاری حقوق بے نہ ادا کئی نو کہ جنت تکوی او زنانت تک غاری نو بیا با دا دا خاون دا حقوق و خیال ساتی او دا برازی کئی او دا با خوشحالہ کئی. بل حدیث مبارک کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فدی الفاظ کی فرمائلی فانما ہوا جنت کی او نارو کی چی دا خاون ستا جنتم دے او جہنم ہم دے فدی خاون بامت جنت تزی او پدی خاون مانی بات جہنم تزی نو کہ حق دی ادا کو خیال لے او ساتو نو جنت تا بددی خاون پا ذریع سر لارج او کہ حق دی ادا نو کو خیال لے او ساتو نو دی خاون پا سبب مانی بات جہنم تا داخلے گی. بل حدیث مبارک کی راغلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الا اخبرکم بنسائکم من اہل الجنہ تا استا دا جنت بی بیانی او نقیم چی دا جنت بی بیانی سوک سوک دی بتا سکے دا جنتی بی بیانو صفات در تخیم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الودود چی دا خواندانو سر دیر زیاد محبت کون کی زنانائی دا جنتی زنانا دا او دا دی پزری سر بدا جنت تا داخلی گی الولود او چی دیر زیاد اولاد راوڑی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فخر کئی پدی مانی چی امت سیواش او حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم با فرمائل چی بہترین خزو سر تاسو وعدو کئی چی دا خواندانو سر محبت کون کی او اولاد دیر راوڑن کی نو الودود الولود محبت دیر کئی او اولاد دیر راوڑی او دریم صفت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیان کو العود على زوجها التي اذا آذت او اوذیت جاعت حتی تاخذ بید زوجها چی آغا خزو چی خواند تا فوری رجوع کئی دا پخپل چالا تکلیف ور کی یادی رسوک تکلیف ور کی او پاگی مانے کور کے ناراضگی پیدا جی دے خزن اخپل غلطی ہو شی یا دے خزن سر رسوک دسی سلوکو کی چی داغی پزری سر دا ناراض شی نو دا فوری طور مانے اخپل خاون تا رجوع کئی سم تقول واللہ لا اذوق عمزن حت تا ترزا نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا خپل خاون لاس انی سی او دے خاون توی چی دا اللہ فزاد میری قسمی یو نوڑی بمون خرم ترسو پوری چی تا خوشحالا شویرے نو خاوندان پا دی طریقے سر راضی کے و خاوندان پا دی طریقے سر خوشحالا کئی کہ دا پا خپل سر فسادو کی یا دی سر دا فساد معاملو شی نو تا خوزو بیا دی ها دا خاون لاس انی سی او دے خاون توی ترسو چرا نترازی شوی نی او ترسو چرا سر تارو غکڑی نی تر اغا وقت پوری زد سر سکم نو نزوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی داستاسو جنتیانی بی بیانی دا جنت داخلی دن کی زنانہ دی چی دا دری سپار دا چاپ زندگی کی راشی. بل حدیث مبارک کی راغلی نزوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ایما امرأت سألت زوجہا طلاقا من غیر ما بأس فحرام علیہا رائحة الجنہ چی کمی یوی خزی دخپل خاوننا دا طلاق مطالبہ کولا بیخی بی بادی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دے جنت بوئی پی حرام چار وقت ہوئی ما اخلاص کا ما آزاد کا ما فریدا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پا دس زنانا ماندے دے جنت بوئی حرام اور دے جنت بوئی پا ضرور نکال و مسافت سر محسوسی کی ندا جنت تا دے سر نزدے کے دے نش ندا دے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اغا احادیث مبارکو چا دے خاوندان و دے حقوق و متعلق زنانا تا بیان کری دی و دیکھ یو خبر اما دے زان نندہ کرے دا ټول خبرې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د یو یو حدیث مبارک ترجمه ما تاسو ته وکړه نو چې کله خپل لونو ته دا خبرو کودلې شي خپل کورونو کې دا خبرو کودلې شي نو بیا به امن سکون او خوشحالي راځي د خاوند د دغه حقوق متعلق به ان شاء الله آینده هفته بیان کیږي. الله پاک دې موږ ټول ته د عمل کولو توفیق راکړي او اخر دعوانه اخر کې دا یو اهم ترین اعلان دی تاسو ته د قبرستان اگر لرگی خرشی و نداغی پا پیسو ماندی دی کلی مشارانو دی جنازگار سرخوا کی دغل تادیری سرخوا کی دی قبرونو دی پاردرے کنال زی اغیست دی فاغی سرخوا کی نور زیم دی او که اگر زی ور سرواغ استلی شی نو بیا با زمان دا دیران نورم غٹ شی او دیر بخش داغی دی پاردار مشارانو سی ترتیب شروع کرده دی داغی متعلق دی امداد دی تعاون اپیل کئی نو که کل بکم انداز کی تاسو نو دی تعاون اپیل اکڑی شو تو دخل وس مطابق پر سر امداد. اللهم امین و صلاة و سلام.
علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. لازم گناہوں معاف من درازش مصیبتوں و تکلیفوں و آفتوں و نم پامان دوانو جہانوں خوشالی راک دوانو جہانوں دو غمون و نمساتی نخبل قہر و غصے نمساتی دین پویا را نصیب کی دین پا تقاضو دا عمل کول توفیق راکی دا علم اسلام سمر مریضان یا اللہ مکمل صحت ورت نصیب کی یو مرگری دا دعا درخواست کرے پریشن دے چی جمعہ کی منگ لدبار دعا یا اللہ صحت کاملہ عجلہ دائم مستمر نصیب کی آپریشن کامیاب نور سمر دا حاضرین مرگری دی یا دوی متعلقین دی تمام جیس حاجتوں نے پورا کی. وصل اللہ تعالی اذان کی بے انشاءاللہ سنت